سلامونه پرزوینې. نن دوشنبه د سلواغې لومړۍ او د روانې زیږدیزې میاشتې 26 نیټه ده. پام وکړئ د هیواد او نړۍ مهمو خبرونو ته. خو په سر کې د څو مهمو خبرونو سرټکي په میدان وردګو کې د طالبانو د ډله ییز برید په پایله کې د 12 تنو پوځیانو وژل کېدل. د پاکستان د عملی همکاری په صورت کې یوې پایلې ته د سولې خبراترو پر رسیدو د زلمی خلیلزاد ټینګار. د ولسمشرۍ ټاکنو د نوماندانو د سندونو د څیړلو پروسې پایل. د هیواد د اوبو بندونو د کړکېچن وضعیت په اړه اندېښنې. او په وروستیو دریو کلونو کې د چین کمزورې اقتصادي ود. او دا هم بشپړ خبرونه ویان سیدي. په میدان وردګو کې د ملي امنیت د ځانګړو ځواکونو پر یو پوځي مرکز له چاودېدونکو توکو د ډک همبې موټر د برید په پایله کې 12 تنه پوځیان وژل شوي او 28 تنه نور ټپیان دي. په دې ولایت کې سیمه ییز چارواکي د دې پیښې په تایید سره وایي نن سهار مهال یو برید کوونکي د همبې پوځي موټر څخه په ګټه اخیستنې سره دې مرکز ته ځان رسوي او دغه موټر ته چاودنه ورکوي. دوی ټینګار کوي چې درې تنو نورو بریدګرو هم غوښتل یو بل پوځي موټر هم دې مرکز ته داخل کړي چې د امنیتي ځواکونو لخوا له منځه یوړل شول. طالبانو د دې پیښې مسؤلیت په غاړه اخیست. د افغانستان د سولې لپاره د امریکې ځانګړي استازي زلمی خلیلزاد ویلي دي د پاکستان عملي کړنې کولی شي د افغانستان د سولې په پروسه کې د پام وړ پایلې ولري. د پاکستان لوی درستیز هم د امریکې پوځ له لوی درستی سره له لیدنې وروسته ویلي دي پاکستان د افغانستان د سولې پروسې سره همکاري کوي. خو افغان حکومت وایي دغه سفرونه د پاکستان د همکارۍ جلبولو لپاره ګټور دي، خو په دې شرط چې پر پاکستان سیاسي او اقتصادي فشارونه په خپل ځای وساتل شي. پاکستان ته د افغان سولې لپاره د امریکې د ځانګړي استازي تر سفر وروسته د یاد هیواد لوی درستیز هم اسلام آباد ته تللی او د افغان سولې سربیره د سیمې د امنیتي حالاتو په تړاو یې د پاکستان پوځ له مشر سره خبرې اترې کړي. په دې لیدنه کې د دواړو هیوادونو ترمنځ د پوځي او ستراتیژیکو اړیکو سربیره د افغان سولې په اړه هم خبرې سوې دي. بلخوا د امریکې د مشرانو جرګې غړی لنسی ګراهم پاکستان ته تللی او د یاد هیواد له لومړي وزیر سره تر کتنې وروسته د عمران خان هڅې د افغان سولې په برخه کې د بدلون لامل بللی دی. عمران خان د هغه بدلون لامل دی چې ما او تا د هغې تمه درلوده. د نړیوالو اړیکو شنونکي وایي پاکستان اغیزمنو امریکایي څیرو ته د بلنې په ورکړې سره غواړي شته فشارونه کم کړي او د امریکایي سیاستوالو د لیدلوري په بدلون سره به له افغان سولې د امتیاز اخیستنې لپاره بله لار غوره کړي. به نظر ما در ای اواخر بین ایالات متحده و پاکستانی ها معامله صورت گرفته در ای که امتیازات برای پاکستانی ها در افغانستان داده شود و او خوشبینی رقم زده که گویا پاکستان حاضر است همکاری صادقانه داشته باشد در خصوص تامین صلح در افغانستان. افغان حکومت په دې اړه بل ډول لیدلوری لري. پاکستان عملی اقدامات وکړي او د دې عملی اقداماتو د پیل لپاره د امریکا د خصوصا د ډونالډ ټرمپ او د نورو امریکایي سناتورانو او نظامی چارواکو فشارونه پر پاکستان اغیزمن دي. په ورته وخت کې د افغان سولې لپاره د امریکې ځانګړي استازي ویلي د افغان سولې بهیر سم لوري ته روان دی او د پاکستان وروستی اقدام کولی شي ښه پایله ولري، خو افغان شنونکي بیا دې مسالې ته د شک په سترګه ګوري. طالبانو په قطر کې د سولې خبراترو د بیا پیل په موخه له امریکایانو سره لیده کاته کړي. طالبانو د یوې خبرپاڼې په خپرولو سره ویلي دي د امریکې لخوا د افغانستان اشغال د ختمولو اجنډا په منلو سره طالبانو په دوحه کې له امریکایانو سره د خبراترو پروسه بیا ځلې پیل کړي. وړاندې له دې طالبانو دغه ناسته ځنډولې وه او له زلمی خلیلزاد سره یې په پاکستان کې هم ونه لیدل. د بلخ ځینې محصلین او د مدني ټولنې فعالین د افغان دولت له مخالفینو غواړي چې د بهرنیو هیوادونو سره د سولې خبراترو پر ځای دې له افغان حکومت سره سوله وکړي. دوی د دوشنبه په ورځ په یوه غونډه کې چې په مزار شریف ښار کې جوړه شوې وه سوله د افغان وګړو لپاره یوه جدي اړتیا وبلله.
دلته د بلخ ولایت زکریالانو او د مدني ټولنو غړي سره راټول شوي او د طالبانو پر ضد یې د شعارونو پور کولو سره د دولت له وسلوال مخالفین وغوښتل څو جګړې او د ولسي وګړو وژنو ته د پای ټکی کیږدي او د سولې له بهیر سره د یو ځای سي. بجای این که با خارجیان در رقم میز مذاکره بنشینید، بجای این که با همسایه های ما وارد معامله های شوم پیدا و پنهان شوید، پس بهتر است در عقب میز مذاکره با حکومت افغانستان بنشینید. پس طالبایی که واقعا به مردم افغانستان می اندیشن، می خواهیم که به پاسخ سلخواهانه دولت جمهوری اسلامی افغانستان جواب مثبت بدن. دوی د سولې ټینګښت د هیوادوالو جدي اړتیا بولي او د دولت له ټولو وسلوالو مخالفینو غواړي څو د افغانستان اساسي قانون ته په درناوي سره له جګړو لاس واخلي او له افغان دولت سره دې خبرې ترې پیل کړي. دیگه نمیخوایم جنگ، حداقل رهبرای ما کار بکنن که صلح در افغانستان بیارن، یعنی ما خواهان صلح هستیم همه. صلح میخوای کلگی دارمی مردم جوانان ما کار کنه، یک جای آرام فضای آرام باشه. دغه اعتراض کوونکي همداراز له نړیوالې ټولنې غواړي څو هغه هیوادونه چې د طالبانو له مشرانو ملاتړ کوي تر فشار لاندې راولي څو د ترهګرو ډلو له ملاتړ لاس واخلي. د برټانیې یوې ورځپاڼې لیکلي دي چې طالب جنګیالي له اووه کلنۍ جګړې وروسته اوس هم د افغانستان د ټولې خاورې په نیولو بریالي شوي نه دي. په دې ورځپاڼه کې همدارنګه راغلي دي له طالب جنګیالیو څخه د افغانستان د عامو وګړو او علماو د ملاتړ کمښت ته په کتو سره په دې هیواد کې د دې ډلې نفوذ د هرې ورځې په تیریدو سره کم شوی. له طالبانو سره د سولې خبرې اترې هغه بهیر چې تر اوسه له ګڼو تاویلو ماویلو سره مخامخ دی. په تازه کړنه کې د برېټانیا انډیپېنډنټ ورځپاڼې لیکلي چې طالبان له کلونو راهیسې په دې هیله د سولې له خبرو ډډه کوي چې یوه ورځ به خپله څیره په کابل کې راڅرګنده کړي او خپل مرکزونه به د هیواد په بېلابېلو برخو کې فعاله او د خپل نفوذ ساحه به پراخه کړي. خو د یادې ورځپاڼې په باور یاده ډله ورځ تر بلې په افغانستان کې خپل نفوذ له لاسه ورکوي. کندهار او بدخشان کې په سلګونه دینی علما وژل شوي او د ډیرو پیښو مسؤلیت یې طالبانو پر غاړه اخیستی او له طالبانو د افغانانو او دینی علماو د ملاتړ د کموالي له امله ورځ تر بلې هیواد کې د یادې ډلې نفوذ کمیږي. په همدې حال کې شنون کې په دې اړه داسې وایي: اینا فقط به عنوان یک پروژه و یک شبکه موقتی و کوتاه مدت یا مزد بگیر، هر کشوری که آماده تمویل منافع سیاسی و نظامی از اینا شود، اینا در محور امان منافع می جنگند. و من فکر کنم که طالبان به این زودی ها ممکن تن به پروسی سال نتن. او شرایط با این شرایط تفاوت داره. افغانستان امروز افغانستان 5 سال پیش نیست، افغانستان 20 سال و 25 سال پیش نیست. امروز ملت افغانستان سطح آگاهیش بسیار بالا رفته. خود طالبان و پخوانی چارواکی په دې اړه داسې لیدلوری لري: طالبان ورځ په ورځ باندې د قوت په حالت کې راځي. تاسو به اوریدلي چې شابل ورځ د هندوستان راپور و هندوستان وایي چې موږ باید د طالبانو سره اړیکې ونیسو، ځکه چې د طالبانو حکومت چې دی هرومرو راتلونکی دی په افغانستان باندې. ایجای ریاست ټینګار کوي که طالبان د سولې له بهیر سره یو ځای نسي و به ځپل سي. فراخوان صلح داریم و امیدوار هستیم از این فرصت استفاده صورت بگیرد. اگر از فرصت کسی استفاده نبکنه و جنگ انتخاب بکنه، در برابرش نیروهای امنیتی افغان استاد هستند و سرکوبشان خواهد کردند. د هر څه په داسې حال کې مطرح کیږي چې ټاکل سوی و د روانې زیږدیزې میاشتې له 13 نیټې وروسته د افغانستان د جګړې د پای لپاره په قطر کې د طالبانو امریکایانو ترمنځ ناسته ترسره سوې وای، خو دا ناسته د طالبان له لوري وځنډول سوه. د ولسمشرۍ ټاکنو د نوماندانو د اسنادو د څېړنې پروسه نن پیل شوه. د ټاکنو خپلواک کمیسیون وایي دغه پروسه به تر دوو راتلونکو اونیو پورې پای ته ورسیږي او د راتلونکو ولسمشرۍ ټاکنو د نوماندانو ابتدایي نوملړ به اعلام شي. د دې کمیسیون په وینا د نوماندانو سندونه چې د ټاکنو قانون سره برابر نه وي نومونه به یې له نوملړ څخه حذف کړی شي. تیره ورځ ولسمشرۍ ټاکنو ته د نوماندانو د نوملیکنې بهیر پای ته ورسید او 13 کسانو په راتلونکو ولسمشرۍ ټاکنو کې د نوماندۍ لپاره نوملیکنه وکړه. د ټاکنو خپلواک کمیسیون نن د دغو نوماندانو د سندونو د څېړنې بهیر پیل کړی او تر راتلونکو دوه اونیو پورې به دغه څېړنه بشپړه شي. روان د بررسی اسناد کاندیدایی که نامشان ثبت نام کردن آغاز شده و مطابق به میکانیزم ها و طرز عمل ها و مواد قانون اساسی قانون انتخابات ما بررسی های خود انجام میدیم. بعد از او ما فهرست ابتدایی کنده ریاست جمهوری اعلان میکنیم. بلخوا د ټاکنو خپلواک کمیسیون پیاد بنسټ کې د سمون رامنځته کیدو خبره کوي، خو پر ټاکنو یو شمیر څارونکي بنسټونه بیا په دې تړاو داسې لیدلوری لري.
حکومت را چی کیش اوی د کمیسیون کې اصلاحات او د تغییرات پر باندې باید خپل موقف روښانه کړي. هم درنګه هغه کوم لازم میکانیزمونه چې د بدلون لپاره د پروسې ته اعتبار ورکوي او ټول درې منلو وړ په هغه باندې باید سره تجدید نظر وشي. ځینې شنونکي هم د رڼو ټاکنو لپاره داسې حل لار وړاندیز کوي. بهترین کار است که کمیسیون اعضای رهبریش تبدیل شوه، عوض شوه، در قانون بازی اصلاحات به وجود بیاید و همچنین در بخش اجرایی کمیسیون یک تفکیک بسیار واضح بین پالیسی سازی و اجراعات باشه. در راتلونکی کال د چنگاخ میاشتې نه ویشتمه نیټه د ولسمشۍ ټاکنو سربیره په غزنی کې د ولسی جرګې ټاکنو، د ولایتي شورا او د ولسوالیو شوراګانو ټاکنو لپاره مشخص شوې ده. خو باور پر دې دی چې د ټاکنو خپلواک کمیسیون نشي کولی هممهاله څلور ټاکنې ترسره کړي. افغان ولسمشر پرون ماښام د کورنیو چارو وزارت له کارکوونکو سره په لیدنه کې ویلي دي د ملي امنیت شورا سلاکار حمدالله محب به د نوي سرپرست وزیر تر ټاکل کېدو پورې د دې وزارت چارې پر مخ بوزي. خو ځینې شنونکي په دې باور دي چې حکومت باید د امنیت خوندیتوب او د ډېر مسؤلیت منلو په موخه دې ادارې ته یو مسلکي کس د سرپرست وزیر په توګه معرفي کړي. ولسمشر غنی تیره شپه کورنیو چارو وزارت ته په تک سره ویل چې د نوي وزیر تر ګمارنې پورې به د ملي امنیت شورا سلاکار حمدالله محب د یاد وزارت چارې پر مخ بوزي. ولسمشر غنی وویل هغه بهیر چې د امرالله صالح د مدیریت په مهال پیل شوی و باید دوام وکړي. ایروان به عقب نمیره، کلتان به صلاحیت و مسئولیت واضح کار کنیم و از خاطر که وقفه نبه ما از جناب محب صاحب خواهش کردیم که امور وزارت داخله را تا تعیین وزیر جدیدتان انجام بده. خو یو شمېر شنونکي بیا په دې باور دي چې امنیتي وضعیت ښه نه دی او اړتیا ده چې حکومت کورنیو چارو وزارت ته سرپرست وزیر معرفي کړي. اما اوس حکومت دې موضوع ته باید ډېره پاملرنه وکړي. متاسف په هېواد کې ډېر تکړه بااستعداده نظامي کادرونه لرو. حکومت هغه ته توجه وکړي، داسې کسان دې په دې مقام کې وګماري چې دوی د امنیت راوستو ته اخوکي کوښښ وکړي. ولسمشر د کورنیو چارو وزارت له مسؤلانو غواړي چې د ټاکنو د خوندیتوب لپاره د کاري ډله رامنځته کړي که ګروپ کاری در وزارت محترم داخله برای اجرای انتخابات ریاست جمهوری ایجاد شوه و حلقه ها به مو شکل سابق که حلقه اول پلیس است و بعد از اردوست به صورت منظم ترتیب شه. دا په داس حال کې ده چې څو ورځې وړاندې د کورنیو چارو وزارت سرپرست امرالله صالح په راتلونکو ټاکنو کې د ولسمشر د مرستیالۍ لپاره له خپلې دندې لاس په سر شو. په 2013 میلادي کال کې په هلمند کې د زیږون پر مهال شاوخوا زرو ماشومانو خپل ژوند له لاسه ورکړی. د دې ولایت د عامې روغتیا ریاست مسؤلین د دې ستونزو په تایید سره وایي د دې ولایت په روغتونونو کې 11000 نورو نو زیږیدلو ماشومانو نوملیکنه کړې. دوی ټینګار کوي چې د تیر کال په پرتله د ماشومانو او میندو مراجعت 40% ډېره شوې. دا یوازې د مور او ماشوم د پاره 50 بستر شپخانه ده، خو که د افغانستان په سطح مو سټانډرډ ته وګورو دا 50 نه 150 بستر شپخانه ده، ولې دونه معیاري جوړه شوې ده خوشبختانه د هلمندیانو لپاره. په نسبت سالانه ما گفته میتونیم که د سال نسبت سال 2017 ما تقریبا 3000 مراجعین مون اضافه شد داشتن. ما د سال 2017 11089 طفل ولادت صورت گرفته بود و تقریبا ما میتونیم بگیم که 30% یا 40% ما اضافه مراجعین داشتیم. اروپایی ټولنه د افغانستان په عدلي او قضایي ادارو کې د اصلاحات د رامنځته کېدو په موخه 10 میلیونه یورو مرسته کوي. په افغانستان کې د اروپایي ټولنې سفیر وایي دغه ټولنه د افغانستان عدلي او قضایي ادارو ته 10 اصلاحي شاخصونه وړاندې کوي او د دې شاخصونو د پلي کېدو په صورت کې به په دې برخه کې ډېرې مرستې ترسره شي. په همدې حال کې د هېواد د لوی څارنوالۍ مسؤلین ژمنه کوي چې په دې اداره کې به اصلاحات رامنځته کړي. اروپایي ټولنې په عدلي او قضایي بنسټونو کې د سمون رامنځته کېدو لپاره له افغان حکومت سره 10 میلیونه یورو مرسته وکړه.
افغانستان کې د یاد ټولنې سفیر وایي پاتلی او قضایي بنسټونو کې د سمون رامنځته کیدو لپاره درې کلنه کړنلاره جوړه شوې چې پر بنسټ به افغان حکومت ته اړینه سلا مشوره ورکړل شي. نوموړی وایي چې د دغو پیسو یوه برخه یې په افغانستان کې له مدني ټولنو سره د مرستې لپاره ځانګړې کړې ده. نن موږ له افغان حکومت سره د 30 میلیون یورو مرستې ژمنه وکړه او هوکړه مو وکړه او که پادلی او قضایي بنسټونو کې زموږ د اصلاحي وړاندیز لاس برخې پلی سي نو زموږ مرستې به پراخې سي او موږ له مدني ټولنو سره هم مرسته کوو ځکه دغه بنسټونو د ټولنیز عدالت د پلي کېدو لپاره ډېرې هڅې کړې دي. بلخوا لویه څارنوالی وایي دوی د دغو اصلاحي برخو پلي کېدو ته ژمن دي چې تر ټولو مهمې د بشري سرچینو په برخه کې سمون دی. با ذکر که اصلاحات و اجراعات پاک 3 سال گذشته اداره لوی سارانوالی، سارانوالی به عنوان یک اداره مردمی مورد اعتماد دولت، نهادهای بین المللی و ملت افغانستان قرار داده و باعث قدرتمندتر شدن یا اقتدار بیشتر قانونی اداره در امر مبارزه با تمام جرایم بخصوص جرایم فساد اداری، جرایم خشونت علیه زنان و هر نوع قانون شکنی گردیده است. این امکانات پولی را برای نهادهای عدلی قضایی در بخاطر بیبودی و اصلاحات در ساختارای نهادهای عدلی قضایی بخصوص اداره لوی سارانوالی فراهم میکنه. دا په داس حال که ده پادلی او قضایی بنسټونو کې د پراخ فساد پر اندېښنې شتون لري. اوس اروپایی ټولنه تمه لري چې دغه بنسټونه د سختو جرمونو دوسیه وڅېړي. او اقتصادي خبرونه هم تر ځنډ وروسته مالته موکي. او دا هم څو اقتصادي خبرونه. د هیواد د اوبو بندونه په کړکېچن وضعیت کې دي که چیرې بیا رغونې ته پاملرنه ونه شي شونې ده جدي زیان وویني. د اوبو او برېښنا وزارت د شمیرو پر بنسټ اوسمهال د برېښنا د 20 بندونو له ډلې ځنې چې له جدي ګواښ سره مخامخ دي یوازې د قرغې او درونټې بندونه د نړیوال بانک په مالي مرسته تر بیا رغونې لاندې نیول شوي دي. د اوبو او برېښنا وزارت د شمیرو له مخې د هیواد د برېښنا 20 سربندونه له 2 کلونو راهیسې رغول شوي نه دي او د ویجاړېدو لږ وخت سره مخ دي. کابل کې د قرغې، سروبي، ماهیپار او نغلو بند، ننګرهار کې د درونټې بند، غزنی کې د سلطان بند، هلمند کې د کجکي بند، پکتیا کې د مچغلو بند او یو شمیر نور بندونه په ناسم وضعیت کې دي او له دې ډلې یوازې د قرغې او درونټې بندونو بیا رغونه د نړیوال بانک لخوا پیل شوې ده. د متخصصینو زموږ د لسو هغو غټو او عمومي بندونو څخه لیدنه کړې ده چې په افغانستان کې موږ ورڅخه ګټه اخلو او د تیرو 10 کلونو یا 20 کلونو په جریان کې ګټه اخیستنې ته وړاندې شوي دي. بلخوا د کلیو د بیا رغونې او پراختیا وزارت او طبیعي پیښو ته د رسیدګۍ وزارت د یوې داسې کړنلارې له جوړېدو خبر ورکوي چې په پلي کېدو سره یې د اوبو له بې ځایه لګښته مخنیوی کېږي. د دې لارخود په اساس باندې به وکولی سو چې خپل د اوبو هر څاڅکی چې تر ډیرو راته مهم ده د دې څخه دا څاڅکی خوندي کړو. بندا به عنوان یک سازه های زیربنایی باید مورد توجه زیاد قرار بگیرند. ما یک بند برای 5 سال نمی سازیم، برای 10 سال نمی سازیم. حد اقل عمر مفید استفاده یک بند از یک بند باید 100 سال باشه. دو با برخنا وزارت به خبره اوس محال یاد بنسرد ده 2 بندونو ده جوریدو طرح بشپره کردی چه پا پلیکی دو سره گوانده و هوادونو تا دو بو لبهیدو ده مخنوی سر بیره افغانستان تلپات برخنا تا هم لاس رسه مومی. د کاري فرصتونو د برابرولو کړنلارې پر بنسټ په پام کې ده تر راتلونکو 3 کلونو پورې په هیواد کې شاوخوا 2.5 میلیونه کاري فرصتونه برابر کړی شي. د کار او ټولنیزو چارو وزیر وایي دغه طرحه د کاري فرصتونو د برابرولو په موخه د دولتي او خصوصي ادارو د ظرفیت پر بنسټ چمتو شوې ده او تمه کیږي چې یوازې په روان کال کې د شاوخوا 28 زرو کسانو ته کاري فرصتونه برابر شي.
د کار او ټولنیز چارو وزارت د یاد بنسټ د څلورو کلونو کاری ریپورت خپور کړ. په دې ریپورت کې راغلي چې په وروستیو څلورو کلونو کې بیکاري په بېمخینې ډول زیاته سوې او لامل یې د بهرنیو ځواکونو وتل، ګاونډیو هېوادونو څخه هر کال د 1 میلیون کډوالو بیرته راستنېدل او دغه راز بازار ته د 450 زره تازه کاري ځواک زیاتېدل په ګوته کوي. د کار او ټولنیز چارو وزیر وایي د کاري موقعو د رامنځته کولو نقشې د کړنلارې پر بنسټ چې د حکومت له لوري برابره سوې ده، تمه کېږي چې تر راتلونکو دریو کلونو پورې 2.5 میلیونه کاري موقع په حکومتي او خصوصي بنسټونو کاهش میزان بیکاری یک روند سریع نخواهد بود، اما دولت مکلف است که به هر قیمت و با بسیج تمام نیروها و امکانات روند کاهش از او را تضمین کنه. که څه هم د یادې کړنلارې له رامنځته کېدو څخه اتمې میاشتې تېرېږي، خو تر اوسه یې د کاري موقعو د رامنځته کولو په برخه کې کومه پایله نه ده ورکړې. د کارګرانو د ملي ټولنې د مسؤلینو په وینا، حکومت د کاري موقعو د رامنځته کولو د کړنلارې د پلي کېدو په برخه کې ناکامه دی. تاکید ما ای است که برنامه کشوری کار شایسته باید جنبه عملی بگیره، او باید امضا شوه و در معرض تطبیق قرار بگیره. لدی سره سم د کار او ټولنیز چارو وزیر هم وایي چې په اوس وخت کې د ځوانانو د روزنې او د غراز د کار د بازار د اړتیاو د بشپړولو لپاره په انستونو کې نوي مزامین لکه د قیمتي ډبرو د پروسس روزنه چې د کار د بازار جدي اړتیا ده ځای پر ځای کړی دي. نړیوال خبرونه تر لږ ځن وروسته، خو مخکې لدې د اثارو بای نړیوالو خبرونو ته مو هرکلی کو. د چین اقتصادي پرمختګ چې د آسیا ستر اقتصادي هیواد بلل کیږي، په تیر میلادي کال کې په وروستیو دریو لسیزو کې خپلې ښکته کچې ته ورسېده. رویټرز خبری آژانس کاږي رسمي شمیرې د دې ښودنه کوي چې په تیر میلادي کال کې د چین اقتصادي وده 6.6% وه، له دې سره سره چې په دې کچه اقتصادي وده په نړۍ کې د لوړ معیار څخه برخمنه ده. خو په تیرو دریو لسیزو کې د چین اقتصادي ودې ښکته بیه د چین دغه اقتصادي وضعیت د ټولې نړۍ د اقتصادي وضعیت د اندېښنې لامل شوی. اسرائیلي پوځ په سوریه کې د ایران د اسلامي انقلاب د سپای پاسدارانو د مورچلو له بمبارۍ خبر ورکوي. د راپورونو پر بنسټ اسرائیلي پوځیانو په یو خبر پاڼه کې ویلي دي چې دغه برید د سوریې له خاورې څخه د یو توغندي د توغولو په غبرګون کې شوی دی. په همدې حال کې د ایران د هوایي ځواکونو قماندان جنرال عزیز نصیرزاده ویلي دي چې هیواد یې په ډېرې واتیا سره چمتو دی څو له اسرائیلو سره جګړه وکړي او دغه هیواد د ځمکې له مخې لرې کړي. او رسته خبر هم دا چې د ترکیه ولسمشر امریکې ته ویلي دي چې دغه هیواد د سوریې په منبیج سیمه کې امنیت خوندیتوب ته چمتو دی. رویټرز خبری آژانس کاږي د ترکیه ولسمشر رجب طیب اردوغان له خپل امریکایي سیال سره په ټلیفوني خبرو اترو کې ټینګار کړی چې هیواد یې د سوریې د سرحدي سیمو د امنیت خوندیتوب وړتیا لري. دا په داسې حال کې ده چې شاوخوا 4 تن امریکایي سرتیري د اسلامي دولت یا داعش ډلې د برید په پایله کې په دې سیمه کې وژل شوي. اوس هم د کابل په ګډون د هیواد د ځینو سیمو د هوا د حالاتو انډول او د پښتو خبری ټولګي په پای کې له خپلو ټولو تخنیکي او خبري همکارانو څخه په مننې دا و د دې مهال خبرونه له ملتیا او مننه خوشحاله شوم.